منصور مجید په افغانستان کې زیږیدلی او په کال 2015 کې دوبۍ ته راغلی و. وایي چې کاروبار مې د افغانستان نه شروع کړی خو اوس اوو هیوادونو ته خور شوی. افغانستان کې زما کیترینګ سرویس و چې ما د افغانستان نیشنل آرمی ته ما ډوډۍ ورکول، بیا هغه څنګه چې اقتصاد زموږ رشد وکړو همدغه شانتې بیا زموږ دغه پراختیا خپل د تجارت دلته دوبۍ ته هم راوستو، دوبۍ نه بیا ترکیې ته هم یوړو او ترکیې نه بیا مخکې لندن ته. اوس الحمدلله په شپږو ملکونو کې خپل کاروبارونه لرو. منصور مجید زیاتوي چې کله طالبان کابل ته راغلل نو اول زموږ سره د تاوان یاره وه، خو بیا خلک راووتل. اوس هم د پیسو نشتوالی ستونزه لرو، ځکه چې مرکزی بینک پیسې ورکول ځنډولی دي. افغانستان کې زموږ یو مجید مال دی. مجید مال په افغانستان کې ښه یو مشهور مال دی او په دغه کې ترکی رستورانتونه دي، سوپر مارکیټونه دي، فاست فود دی، العرب مندی رستورانت دی، او دغه ټول د افغانانو په خدمت کې دي. افغانان ډیر خوند نه اخلي او ډیر خوښوي او ډیر کامیاب دي الحمدلله. زه تاسو ته رښتیا ویم، ولې چې په دغه حالت کې زوم دا بدلون چې راغلو په اول دوه درې ورځو کې داسې خلک نه راوتل، او هغې نه پس اوس خلک ډیر نورمال راځي زموږ دوکانونو ته، زموږ رستورانتونو ته. اوس هم لا چې اقتصادي ستونزې شته، تر اوسه پورې خلکو جیبو ته پیسې نه دي راغلي، ولې چې مرکزی بانک پیسې نه دي ایستلې. چې څه هم افغانستان د طالبانو ولکې لاندې راغلی، خو منصور مجید وایي چې خپل مال مو بند کړی نه دی، ځکه چې د کاروبار سره مو د خلکو روزګار تړلی. زمونږ دغه څنګه بدلون چې راغلل، په دغه بدلون کې مونږ داسې ونه کړه چې خپل دوکانونه او خپل کاروبار بند کړو. زمون کاروبار کې کم از کم 1500 کسان نه زیات کار کوي، او مونږ خپل دروازې بندې ونه ساتلې. هغه هم بیرته راوغوښتل په همدغه دویم ورځ باندې خپل کاروبارونو ته ادامه ورکړه. او همدغه یو ډیر همکاري ده، او مونږ غواړو چې څنګه امنیت شي، مونږ همدغه شانت خپل کاروبارونه یوسو نور ولایتونو ته، لکه قندار، هرات، جلال آباد، مزار شریف، دغه ولایتونو کې هم دغه شانت مال او رستورانتونه جوړ کو چې نور هم زمينه د کار خلکو ته میسر شي. منصور مجید چې د نړیوال عسکرو افغانستان ته راتلو مخکې د طالبانو په لومړي حکومت کې لا سبق وي، او اوس چې بیا د طالبانو دور راغی نو کاروبار کوي. وای چې پوهیږم که چېرې اقتصادي ودې ته راپېښې ستونزې لرې نه کړې شوې، نو د افغانستان اولس به بیا په غم اخته شي.